الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونستعينه ونستحفظه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نذير له ولا وزير له ولا ند له ولا ضد له ولا مثل له ولا مثيل له لا خالق إلا الله لا مالك إلا الله لا رازق إلا الله لا معبود إلا الله لا مقصود إلا الله لا مسجود إلا الله ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وطبيبنا وإمامنا ومرشدنا وهادينا ومأوانا وملجأنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم وقال الله في موضع آخر اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن مأدبة الله فاقبلوا مأدبته ما استطعتم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن في الجنة نهرا يقال له الريان عليه مدينة من مرجان لها 70,000 باب من ذهب وفضة لحامل القرآن أو كما قال وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أشراف أمتي حملة القرآن وأصحاب الليل وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلك عند آخر آية تقرأها أو كما قال صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ما قال إلهنا ومحمد نبينا من الشاهدين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه دماغ كل مسلمان دماغ خيندو ميندو دا مبارک مجلس دې سعید مجلس انعقاد د یو عظیم خوشبانه سواله د حاجی صاحب نور صاحب المسیح مولانا سلیم الله صاحب بچي د نو کالو ماشومي هغه د الله جل جلاله پاک کلام پر سینې چې د خپل فضل او کرم سره محفوظ کړه موږ چې کله یې فسکاو د موږ استاد دغه د ویلې چې تاسو د پلان مشورو چې کله دا پیدا کړه ډېر خوشاله وکړم وي خام خاوه د توجه نه ډېر ما یقین چې مولانا سلیم الله صاحب د دې قرآن د دې پلان د دې ټول خاندان چې کله دا بچي پیدا کړل البته بدر خوشاله و چې الله جل جلاله ته پټل دا
اللہ جل دا خوش مبارک ہو گردے اور مستمرہ دے ہو گردے اور اللہ دا خوشگاری دا دے ہر مسلمان دا اللہ نصیبی قرآن مجید دا دے اللہ جل جلالہ عظیم کتاب دا اللہ پاک یہ او خلق تورکی کہ کم خلق اللہ پاک کا محبوب حدیث مبارک رضی حملت القرآن اولیاء اللہ یہ قرآن مجید حاملان داری اللہ اولیاء ہم والاہم فقد والا اللہ چاہتی دوسرا دوستی و محبت ہو کرو اور سر اللہ محبت ہو کرو ومن عاداہم فقد عاد اللہ چاہتی دوسرا دشمنی ہو کرا اور اللہ سر دشمنی ہو کرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اشراف امتی حملت القرآن و اصحاب اللیل دما امت مشران دما امت سرداران دما امت عزتمن خلق دما امت باعطرہ خلق دما امت دران خلق دا اصحابت القرآن یدفر مجید عالمان او حافظان دی و اصحاب اللیل او بالتحجد گزار اللہ جل جلالہ سرشکی راز و نیاز قول کی جنید امت کریم و خلاصہ اور یہ امت کچھ تا اصل خانداری حدیث مبارک سے رہی خیارکم من تعلم القرآن وعلم ابن ماجہ دا حدیث تو مختلف طرق سر نقل کرنا خیرکم من تعلم القرآن وعلم خیارکم من تعلم القرآن وعلم افضلکم من تعلم القرآن وعلم افضل طرق سر وعلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مختلف تعبیرات صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر رسائی فتا سکولو کی زبردست خالق بہترین خالق آپ جو بتاوا کہ مقارائے شدہ یا عزت شہر محبوب فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم چنا اللہ پاک پر نظر سے شخ خالق آبادی شاہ قرآن مجید خبر تک دیتے عمر وقف کو اور بلتا عمر شاہو نا زبردست خالق دیدی رہا بہتر خالق دنیا کی نورا نظر نو اللہ جل جلالہ متاثر دیکھتے تا دستر نصیب کرو دے قاری صاحب محنت ہو آگے تسلسل ہو دا مشران ہو آگے سر امدار ہو درنگا صاحب قاری صاحب فامیلا نن الحمدللہ اتاس دخ کری سی دے زنانا ہو مدرسہ دا جنتا بچے حافظانی کیری دارے اللہ پاک لوئے کرم دا چنن دے مجدو خڑو پڑو کھلو چے الحمدللہ درسول شروعی دی قرآن و دا علم مدرسی دی نن چاہتا دا عذر ندا چاول دائم تا کہ ما پا اخبر بشیبانے علم والے کا حاصل ما اخبر بشیبانے حفظ والے نہ ہو یا ما اخبر بچے کدے لول والے علم نہ ہو کدا چاہ عذر ندا ما اخبر بچے بارا نصر رہے لکے تعالیٰ بلدیتا نن اخبر کلی چکو دا مدرسستا الحمدللہ مقام دے اور شکر عزت مارے دلتا سبق میں ایسی قرآن یادہ ہو ایسی علم کا ہو ایسی نو دا اوزونا دا علم نشانس اللہ پاک تے دا مدرسہ دا گرنگی شور مدارس تے اللہ پاک تے مزید ترقی نصیب کی اور تاسو مشکل اللہ پاک لوگوں نے استفاری توجہ نصیب کی اس پیدا و نواخلو دا سری ددب کری سے دونوں لوئی محنت لگی آئی اور تاسو دا سی کبونا ہم پاک سیرا کہ وہ سے حافظ علیم دا بڑے رولوئے بدبختی خواہی آگے سے عالم علی دا یقینا دے نقصان خبری نو پکا دے سے مجھا خپل اولاد دا بچے گورنن دا زنانا براغلی او دا مشروع کدے کہ چورا خوشنشکاری چورا خوشی دا پتا کور والے حتی کہ دے خوشی دا بعد خالق کراغلی دی دونوں لویا خوشی پکا دے سے دا خوشی کہ تاسو میں ہم حاصل کو دا خوشی اللہ پاک ماتا حولا کی جمع بچے دا سے حافظ دا کی خوشی اللہ ماتا لگا عالمگیر بادشاہ دیر دیکھ بادشاہو بچی حفظ ہوکو نبلا تیوار وسط ویابا مبارک سا یہ مازوی حفظ ہوکو نو عالمگیر بادشاہ لا ہم دندارا وطلا جو دوائی بچے ہمیں دیکھتے مبارک گرا گیا کہیں پسکا دا پتا ہوئے کر ہمارا روکے بدل لگا عالمگیر بادشاہ ہم دندارا ہو دپلار حسن دے معلوم کو چما پلار دا ارمان دا چما زوی حافظ ہویا دخت ایمانی علماء ہند کا شاندار ماضی کی سیدھے عالمگیر بادشاہ عمر 43 سال کو منصیب شریک
دے اللہ کارون او سیم کو دے پرکاو کلا لے سمجھایا ورا گئے و ابا مبارک سا او ستا ہوئے حافظ ہمیں لوگ خوشی دے نماز سارا حدیث مبارک سے رہی مولانا قاری محمد طیب رحمۃ اللہ علیہ اور حدیث خطبہ سے لے کر گئی اللہ جل جلالہ کا دے اخبر شان مطابق کو سیمان ناس دی محشر سے بدا کول خلق جمعی انسانان پیران فرشتے مسلمانان کافران انبیاء غیر انبیاء کل کوئی میدان جنات دعوت کل کوئی میدان سے جمعی اللہ جل جلالہ کا اعلان فرمائی دفلانی حافظ و اطلاع دائر واقع رئیسی حافظ فلان برائیسی اللہ جل جلالہ کو بات قول ریوی اللہ پاک کا فصب اللہ مبارک مارے دے حافظ فلان تقاج کو سر فصب اللہ مبارک مارے مولانا قاری محمد طیب رحمۃ اللہ علیہ فرمائی نقول دنیا خلق قدا حسرت کے ارمان بگئی یا اللہ مجھے حافظ ویسے دا مقام نوازہ رکھ رہا ہے جنہیں اللہ پاک دلاس مبارک دا مصر مارے تاج کو ہوتا صلاح جنہوان دوستان اعلانو دا قرآن ولید حفظ دا دیر نوع عجرنا اتاس دا بچے جگہ مدرسی تراجی درس تراجی دخپور تراجی دہانی صاحب نور سے کورنا لخپل کورنا چیدے مدرسی تراجی یا واپس کور تجی دا بچور روئے قدم داخلی پیونو قدم مانے اللہ جروائی تفسیر روح البیان جن نمبر 1 دا حدیث رکھا کرانا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من اراد ان ينظر الى وتقاء الله من النار فلينظر الى المتعلمين جازدا وڑی چی دنیا سے آگا خلق مخبر استردوانے اوبرو چی کم خلق جہنم نا آزاد سوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فلينظر الى المتعلمين دا دے علم حاصل اون کو تا دا قرآن حدیث دا کون کو دو بچان دورگوری دا دے جہنم نا آزاد سوی خلق دا جنتیان ما من متعلم يختلف الى باب العالم یو طالب علم سے استاد کو تراجی دے حدیث عبداللہ کو تراجی و بسے یختلف یظہر و یجیو کدے کو تراجی کما خود بے احکم کو تجیر مدرسے را ویوی قدم بر الا یکتب اللہ له بكل قدم عبادت صلاح فہر قدم مانے اللہ جل جلالہ حضرتا یکان عبادت ثواب ورکے ويأمر له بكل قدم مدينة في الجنة وفحرها قدم ماري الله جل جلاله تجرته وتيرشاها الجوري ويصبح ويمسي مغفورا له سعره بكور الله تلقل هما في وردك فقيم الله سبحانه قدر رحمة الله عليه فرمائي چکردہ بچائے مدرسے تلے استاذ کو تلائیسی آلی یو حرف تلاوت گئے ویوی حرف بالے اللہ پاک یوکاری بارا صحابر گئے اور ویوی حرف بالے تجرته وتيرشاها الجوري بڑا مجید پورا حلوث تھا 3,87,079 حلوث تھی در عبداللہ ابن عباس سے تحقیق موافق ہو جو 3,87,079 دا کچھ کیوں ولی ہوا ہے ادا بچائیں سے دا حفظ کے دا قراولی دیا لکھئی دا یوری بندن کی بھی ایک پلس والی لکھی دا بار بار حلیم لگئی دا سبق قراولی دیا لکھئی نوع سبق دیا لکھئی بیا سبقی دیا لکھئی بیا منظر دیا لکھئی دا چور ہوئی یو حافظ میرا بیچ ملک تجربہ دارا شکم بچے حفظ کے ادھر دگا چھٹے چھٹے کے علاوہ دا حاجاتوں علاوہ کے من او بڑے نوٹا بچائے جو مشترہ مدرسی کی اور سبق وائی روزانہ وی مل حساب کو تقریدہ چی اپو سپارو نواخنا تو دولو سپارو پدہ تلاوت کے روزانہ وی خیو روپیہ لے گئے گنا یہ جو سب کی بہلے کے بار بار یا مطلب بار بار تیری ہوئی خدا سے سارا جمع کی نو اپو سپارو نواخنا تو دولو سپارو پوری روزانہ دا تلاوت آئیو بچائے گئے دو مروں نے دا چور حروف ہوئی ویوی وحر پانے اللہ پاک دتا یو کاری مارا صاحب ورکے اور ویوی وحر پانے اللہ جل جلالہ حضرت پر بجرہ چی رشاہ جوڑے اٹھلا پیوی وہ قدم مانے یا پیوی وحر پانے اللہ کو عجر ورکے دالی چیدہ بچی دا ورکیوی دے بچی پواسی مانے بچی پورا اپنا ہم لے تجھے مانا میں نوایا کردہ آگا سرکاری نو کریدہ آگا پخانو کریدہ آگا صدقہ جاریہ دا جدہ صاحب تا دبل بچالیس در کولا ہے آسے مجھ بدے والا گلا تو اسے مسیح مانے تو تعلیم کو اسکول کو آیا میں ڈاکٹر کی لابد انجینئر کی لابدائی روح کو بدل سکا سوچ کو بدلنا دیکھا مجھے زبان بدل استا یہ پڑے والا نا بچے اسی طرح تمہیں فائدہ رکھ گئی سبحان میری یومینی اور ڈاکٹر دادا رکھ گئی اب اتنا پڑی نہیں کہنا سے نا بچے ایتا ہوتا ہم اور اپنا بشوری شیخ سکریہ سے بگید رحمت اللہ علیہ
وسلا بچے کلا پاس کے لیے یقال لصاحب القرآن اقرا واتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلك عند آخر آية تقرأها أو كما قال. دا حافظ تبو ویلسی صاحب القرآن زیادہ تحقیق دا جی حافظ تبو ویلسی جی بچیا ویا قرآن مجید اور دی جنت تدابیو مانے خیر دا بھائی وہی وہ آیت مانے وہی بدر جائے وہی پڑھوئے در منزود دی ابو داود شرح دا یو خول دام نکل کرا ہے وہی کو حرم بانے وہی وہ پڑھوئے پاس کی اور شروع خدا یہ آیت بانے بکل آیت تقنا ہوا دیو یو قول دامن دا چی وی حرف بانے بائی پڑھے پاس کی اور قاری محمد عیب رحمت اللہ پڑھے فتبہ دے جنیک کو فتبہ دے حکم الاسلام دی وی دا بلا سے دنیا پڑھوئے وہ ملی کہ زردت بخیر چی حافظ پرکوئے پڑھوئے بانے پشن چیر دی مخت بلا سی وجی باہ بندے منظر ہو سندرے اور ترکاری جبا وہ سندرے میں محضوظ کی دی خوشحال کی دی ولی تو محضوظ کی دی بوانا ادابا کے سندرے تولاری چنا پڑھے رکشلہ منظر اللہ دیو زبردست قوت ناویلا کرا دیو ورطا گوری ویسے پلے پڑھوئے دو خیزی بیا اگر سے اخبر سندرے ورطا شکاری اخبر مناظر ورطا شکاری آپ اللہ منور کی بیا آپ کو پلے پڑھوئے سے بات پل کسر سندرے ہی وپل کسر منظر ہوئی دیو فرمائی قاری محمد رحمت اللہ علیہ وہی وجہ لانا جو قرآن مجید ہر آیت داری مختلف اسرار و رموز و علوم بارے مشتمل یو لفظ دے یو کلمہ تمہارا یو آیت دے جو علوم خزانہ نو اللہ پاک بہر درجے والے جیسے لوئی شلیم مناظر و تشکارہ گئی چونکہ زنانہ دی جیسے غیبی خبر قوائن نظر کریں دے والے دیر دیر تفصیل کرا شیخ حسن یاسر رحمت اللہ علیہ قلو فتبہ دے قرآن مجید سورت تفاصیر دی یہ تفسیر ایک ہزار جلدہ دا تفسیر دی کرا سوالا تفسیر حدائق قرآن بہجا ابن عربی رحمت اللہ علیہ دا ایک ہزار جلدہ سے نکلے دا خچلہ ہوتی نکلی تم لوگ قرآن مجید قولوں بانے مکتمل نو ہر آیات ہر پڑھوئی سے وہاں مختلف مناظری جبکہ قرآن مجید مختلف علوم بانے مختلف رموز بانے اور حکم بانے مکتمل نو دے پتے جو بانے بخیر دی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا بس ایسا سرور تلاوت کوا لکھ چرا کی دنیا سے بنے پام آرام تلاوت کوا دے فرمائی وجہ تشبیح اللہ دے پر ذکر گئی کیونکہ اللہ پاک کا موجودی اللہ پاک مختلف قرآن تلاوت دیر گران دا گرہی وسیع تا استاد رہے سی ممتحن ورطا رہے سی نو ممتحن مسئلہ تلاوت نسی گولا کل استاد رہو معلوم وما بل ممتحن ورطا رہے سی نو مسئلہ تلاوت نسی گولا دباؤ کیوی نو دے محمد دباؤ کیوی اللہ پاک پیدا دباؤ رہے گئی اللہ فرمائی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا نسی آرام تلاوت کا لکھ چرا کی دنیا سے والے بل مستاستا معلوسی طریقے والے تلاوت کاؤ ایک دباؤ رہے مخص کاؤ فإن منزلکا عند آخر آیت تک رہا تاکہ کنان تدچر تاکہ آیت ختم مولانا قاری رحمت اللہ علیہ فرمائی شیخ زکریہ سے لکھ رہی وہ اسی دا حافظ خیر پر تبجو بانے حافظ سرولے حافظ مور اپلار ہم پاس کہے دی منسی میں بچائی گلوری مور اپلار اپلار نمبر لوئی شیخ ابو عبدالحسن سے فرمائی رحمت اللہ علیہ وإذا الناس كسان إذا حافظكم سفارش كي دولي مرضان على وين أحمد أسي وتركي لأن على ولا سكسان ولا سفارش لما حاسا دا بشي دا مرض لا تشي كده يفر ورقو شمر ولا مقام ورقو شمر ولا شرف ورقو دريتي كده إذا ورقو بآخرتي قبل سيدا شمر ولا شرف دا شمر ولا إذا الله جل جلاله دي دا شرف كونه بچه دا نصیب کی دارے اللہ پاک دا مشتہم نصیب کی چونکہ دا دے زناناو مجلس دا بہی فضل دے مختلف مختصر فضیلت سرسرا زو دے زنانا و چل مسائل طرف تمی زلو گواری دے پیچھ زنانا دا یقیناً دیر لوئی دے تبلیغ دے دعوت دے لوئی محتاجی دے کچھتا دو تمون دعوت نور کو دو تمون مسائل لکو دا زنانا دے لوئی گردی دے لوئی گردی دا زنانا و مجلس کا نقصان مسائل دے زنانا و متعلق خمازین چی دی فقاد سے دا زنانہ چکلی دا خبر توجہ سراواوی خواندان ہمواوی حدیث مبارک سے راجی چکوز نے اخبر قرآن یو مسئلہ بیان کی صرف یو مسئلہ حدیث مبارک سے راجی اب تو اتیاو کالو عبارت صحابہ ہوگی دا خواند یو مسئلہ بیان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث مبارک کا استاذ
مولانا قاضی حمidullah سے رحمتullah علیہ دعوت حدیث دا حدیث نہ کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ذکر معراج کا قتل نمازیک مزنانہ وہ قتل یہ مزنانہ میں وہ قتل جہنم چی داویشکانو تنہ سوینا داویشکانو دا کوچوی تے اپڑا ہوا سوینا اور پاس جڑی ویڈیو دا زنانہ پاس جڑی ویڈیو بدی ویشکانو بانے بدی کوچوی تنہ سوینا ماتی دا زنانہ وہ قتل دوڑے خاص لو نبیت نا پڑے مشرک پڑے دیر محیب و دخل امت سا ما پرشتینا وہ تو جبریل امین نا جبریل لا کما زنانہ دا چہری کو بدی ویشکانو بانے تنہ سوینا پاسے اور کرے نا دا کما زنانہ دا وینا اغزانا دا چکم زنانا سبتو سرشول چی چنے نے بسارے حدیث مبارک سے راجی چکم زنانا کم کور کم مکان سے لسر میں چنے واجبی اخ کورنا رحمت پرشتے ہوئی اور حدیث مبارک سے راجی علماء لکھی چکم کون چیز زنانا بغیر چنے شوری اغزانا عموماً چنار دیس دا زنانا اسے دا مسئلی دی دا پیران و دیر زراخیز دی چکبا کسی قرآن سا لیکن زنانا کمال زنانا بغیر چنے شوری او ہمارے جنات دیر لوگ اثر کئے لوگ دا خزانہ میں اپنا فرمائیتے ہوئے سے کمی زنانا بغیر چنے شوری دے اب بتا دا تکلیف دا با عذاب قبر دی جناب پدے ویشتانو بانے ترل دیسی ہوئی ادا بدا سے جوڑی بھی غیر پاسے گا ہو کری دیکھو میں بخت علا یو بلا زنانا میں ہو کتلا آ زنانا پدے زبی بانے ترل دیسی ہوئی دا دبا ایبان اور باس دیسی ہوئی اور چیز پر اپنی کوئی نظرنا جہنم تک جڑی لیلو مجھے زبی بانے پاسے ہو گئے مجھے زبی بانے جڑی لیلو ماں جبریل نے پوچھتا ہو کہ اے جبریل علیہ السلام دا زنانا تو کم عذاب اور کیسا ہے دا ولی وینا زنانا دا چکمی زنانا با بد زبانی و بد کلامی کا ولا شمر میں کہو خواش سر روش کوا یا بری زنانا سر روش کوا حدیث مرک سے راجی چکمی زنانا روش دی 12 آواز لڑائے روڑے کھاؤ دیکھو نئے 12 آواز ہوا تو محبوب فرمائی دقی زنانا بانے جہنم ہوا لی جب جنم دا زنانا دا وہ جزم بانے جوڑا نہیں وجہ کا زنانا دا جدے بد زبانی کا ولا روڑ کہے کھاؤ خواش سرائے کھاوا کھاون سرائے کھاوا بلجا سرائے کھاوا دا زنانا بانے عذاب بانے مدلائی جزم بانے جوڑا نہیں تر دے سوئی لگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے مخ کلا رضو مابل زنانا ہو کتلا چاہ غریبا شی پاس دی اوسر کلرا الٹا جوڑا نلا شی پاس دی اوسر کلرا الٹا جوڑا نلا ما جبریل پوچھو اے جبریل کب تو زنانا دے گئی بدلا تکلیف ہوئے ورکا سوالا چی پانسے دا اور پانسے الٹا سر کلرا شی پاس دی اور دی جہنم تر جوڑی ہوئی یا جبریل داکو پر زنانا دا تکلیف پر ورکا سوالا دی زنانا دا دے فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی مات جبریل فرمیلا دا اگر زنانا دا چکم زنانا با بغیر پردے رشوی دلا بازار دلانا سا لا تکرے کی بغیر پردے رشوی دلا نکی زنانا دا والے قبضی دا تکلیف والا عذاب ہوگی نامولو زنانا مولا دلانی سی اور گیا اب تو دکاندار کا مکہ رکھی مطلب تب بولا بردی کنا والی کو بازار پیدا کرنے سے مجھے استاد میرا سیماران اسے بازار میں مطلب جو زنانا بڑے زنانا دوائی وہ تو بازار بازار سے بڑے سڑے وہ کائے رکھے بازار کے بعد جو سڑے وہ کائے رکھے اچھا جائے دوست بازار زنانا ہوا پتہ نہیں کتا سکول بڑے خدای پاسدہ لعنت نراولی کئی کمی کا دے رکھا تھا کئی خدای ختم کی نوٹا زنانا دا وہ بازار ولا شکم زنانا دکاندار نیابل سے تمخ خوش کر گئی دا زنانا تبا اللہ پاک عذاب داور گئی یہ سروے کودری اکشے بے پاس ہوتا جہنم سے جوڑا دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی شکم زنانا بل سے تمخ خوش کر کی ستر کی دوری کی اور بل سے تمخ خوش کر کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سر کالا بدا داشت جہنم کے خوجیر جبل سے اتنا نخوش کر رہے جب احنا فرمائی سے مخت علا رہا ماتا جبریل چابی لا کروائے لار سے یا رسول جنت خلاص کا جنت دروازہ پر بیتنا خلاص ہے ما جنت دروازہ خلاص ہے کا خلاص ہونے میں حیران سے نفسی زنانہ دے مومت والی دلی دی جنت سے لمانہ مقت دلی دی ما دو جبریل
لا يجري دا کومه زنانه دي جنت دروازه ما خلاص کړه اول اور بزور غړېړو دا څوک دي چې مال مسجد جنت تراوړي دا زنانه دا ورونه به اورو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي مت جبريل فرمایلا دا زنانه دي چې کوم زنانه بچاش نفل کول اوابین به کول تهجد به کول او خپل نظر خیال به ساتل پردې خیال ساتل دا هغه زنانه دي خپل عزت خیال ساتل دا زنانه دي دا وکړه یا رسول الله نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کومه زنانه یو زنانه په نبی اسلام فرمایي حدیث مرفوع علی خاون به جنت ترالی دا به خپل خاون استقبال لپاره بار پوری د جنت دروازه ته 70 جوڑے به اوسې د حسن والے 70 جوڑے کومه نور حسن په راغلای چې دا خاون مو وخت بنواړي دا په پته نه نه چې به ټول وی وې تاسو نه نه دا به څه کوي حسن کو بدلنا نور خو هغه په بولوالي حسن بدلنا دا به فرمایا چې جنتی ورته وای خاون ورته وای دا کومه عمل وکړي چې ستاره دا کومه عمل کاو زنانه دا خبره وی وای نبی دغه څنګه فرمایي چې دا زنانه ورته وای چې دنیا چې دا دین کا شي امر بالمعروف او نهي عن المنکر شي په دین کا شي باندې تا معاونه وتا امداد به وکاو لدین نه نه معنی کوله سیروزه تجا شیلی تجا چلور میں تجا جمعه تجا علم تجا حفظ کا ما بل دین نه معنی کوله امر بالمعروف او نهي عن المنکر په دین کا شي تاسو معاونه هو اور ہم بلکہ میدا کو سما تو اشارہ ساتھ بات خفا کرانے بندن کرانے وہ تو کسو والے اللہ جل جلالہ اس جنت تعالی مخصرہ وصی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت تبدا زنانا حکم زنانا نیک زنانا دیندار زنانا بل جنتی خاون نہ پنجس کو کر وقت جنت جب استقبال کرو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک تھا یہ بدکار زنانا بدکاری یہ بدکار زنانا بدکاری یہ فحاش زنانہ فحاشی و بے حیائی اور گناہ دادی ضرور بدکاران اس میں برابر سر سڑی چھ بدکاری و فاجرانی و گناہگارانی دادونا سختا گناہ نسی کولے چورے چی وہ فحاش و بدکار زنانہ یو غلط کر دے نو دیوی بدکار زنانہ بدکاری بے حیائی گناہ دادی ضرور بدکاران و فاجران و عمل برابر اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یوا نیک زنانا اگے نیکی اور عبادت دادی 70 اولیاء عبادت برابر دیوی زنانا اگے عبادت اور دینداری نیک زنانا اگے عبادت اور دینداری اور نیکی دادی 70 اولیاء عبادت برابر عبادت سارے زنانا میں خصوصی درخواستہ چنن نباموش دیکھ پلک پردو ډېر خیال ساتو اوس په دې کومه زنانه نه په دې خبره چې سستی راغله دا چې هغه غلط نظر سوایا یا بازار ته تللا یې چونه نه دا مسره کړي دا زنانه بدل دا اخر کې جواب دې نماز ما هغه باندې توبه او بیا موږ سخت پرده کو پردي سری سره راغلل پردي سری دماغ خوشکارا کول یا په موبایل باندې راغلل دا حرام باندې ورما دام فرمائی کہ شری عورت شری آواز دا عورت بدی علماء دام فرمائی نو بہر ساتھ آواز بڑی خیال ساتھ کنی دا آواز دو خام پردانا تیجاز رخوٹ آواز مانے لگیدل سخت آواز مانے آواز استامور لگیدلا زنانہ سرکوٹ چوک دستا زنانہ سخت آواز مانے ورطاوئی چوکے نرم آواز مانے لبیسنا اللہ پاک نبیسنا قرآن ادوالی متحرات ہم نے کری نرم آواز مانے بس پردی سے پشتانا کہ چوکے سخت آواز مانے کرخت آواز مانے کہ آواز کم از کم دائے تیسری وازم آئل نکر دارا کہ آم جگیلا آم داتا سمودہ کوچی دا سناتا جوشنا کے آئی بارا آواز گرے ترویدی باتا سو سالین بیان تو دا سرائے با دا شدی مانی جہنم واجب سے تم ساڑے شنانا کوچی روش گئی ہمارے آواز دوز دیوانی جہنم واجب سے دا خیال دل مانجر خیال ساتھ پکاری دا سمود حدیث بیان کو جی نفلو مانے زنانا نبیس کم نجدت نمک سے لارا اور دے زنانا چکی میری دے دل مانجو دے روزو دے اگیر خیال ساتھی یہ مشکات حدیث پر نبیت نے فرمائی المرأة اذا صلت خامسها زنانا پینجے وقت الموج کے وصابت شہرها یوم افروز اللہ رمضان والا سے
خیال ساتي دې اطاعت کوي خپل خاوند واحسنت فرجها او خپل عزت خیال ساتي دې خپل پردې او دې عزت خیال ساتي دې ناموس خیال ساتي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي فلتدخل من اي ابواب الجنه شاء دا جنت چې کومه دروازې باندې تیری هر دروازه ورته خلاصې دي په ما باندې دې دې نه وکړه صرف پنځه وخت ترمن فرض صرف د رمضان روزه ولرلې او د خپل عزت او د ناموس خیال وساته د خپل خاوند نه بغیر ای بچا د خپل عزت نه خراب او د خپل خاوند عبادت خبره منله دا زنانه با جنت د ټول دروازو نه د आवाज کې په ما باندې دغه تمیل فرمایلا جاسي صاحب همي جنت په کومه دروازه ورګړې او ما ومه چې داس سره هم ستا چې جنت په کومه دروازه ته وی دا مو توي شي په ما باندې راځه ابو صدیق ته ما یاد دا شو ته وایته ابو صدیق ته برا د جنت په هر دروازه نه आवाज کې اے صدیق په ما باندې راځه په ما باندې راځه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دا زنانه چې په وخت نوش کې رمضان روزه لري د خپل عزت خیال ساتي او د خپل خاوند اطاعت کوي دا زنانه دا د جنت هر دروازه نه خپل تدخل من اي ابواب الجنه شاء کومه دروازه به جنت ورته داخلي دي تجار او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د زنانو دیو احکامات ډیر شولې دي د خپل عزت خیال ساتل د خپل ناموس خیال ساتل دا د زنانو فرض ده چې دا خپل عزت او د خپل ناموس هغه باندې مقاصد نه راوړي هغه باندې متنل دي چې څوک دې زنانه هغه نام نو واخلي زنانه چې دیندار شي به ماته چې دینداري دومره لوی ده چې 70 اولیاء او عبادت او څنګه عبادت دي دا هغه سره برابر او ګناه به دومره ده چې دې ګناه دومره لوی متعدد دومره لوی نقصان دی چې دې زور بدکارانو سره نه دې ګناه مګر نو دې وجه نه زنانه دا ډېر زیات خیال ساتي د پردې د عبادتو د خپل خاوند اطاعت ډېر زیات ضروري ده خاوند نبی کریم صلی الله علیه وسلم پوښتنه اے صحابه جنتی زنانه پیژنو وینا یا رسول الله تو دې الله ادي دغه پاره چې جنتی زنانه شو کا وې جنتی زنانه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې خاوند دې وساسو لای په خپل کوروال باندې سختی چولې کړه یا خپل کوروالو نه ناراض او دا زنانه خپل خاوند تولانا او لاس له ونیوای وې زما طرف په نس نشل مشتر ناراضي سلاګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي په دغه عمل باندې زنانه دا جنت راځي جنتی زنانه زما طرف په نشل مو چې جوړ کوي ته ناراضي سلاګه نبی خپل خاوند خیال ساتل د خپل خاوند اطاعت نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک نا کیا خپل خاوند په بدن باندې نو نکي داري هغه قربان د خدمت داسې نه کیږي پټي په ورته بلکې په ځبې باندې هغه زخم او چټي صفایي په ځبې باندې کوي او د ټولو باندې نه کوي بدنورا او وغیرہ باندې نه کوي په کربوس کې نه کوي په ځبې او چټي د خپل خاوند هغه زخم هغه نه کوي محمود فرمایي صلی الله علیه وسلم اده ډوره خدمت کوي چې هغه په ځبې باندې هغه زخم او چټي حتی چې زخم روسي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دا زنانه د خپل خاوند حق بیان کوي ولبس نه فرمایي کچې ته یو زنانه خپل خاوند ته وایي چې د دخرونه بکراړي ورې د سلطنه اخرن باندې عائشہ دې به یې نه دیو باندې عائشہ دې به فرمایي دا زنانه نور تکړه سي چې دا کار یې خرونه اخر توري دې به د خپل خاوند حق نه کوي خپل خاوند دې لوی دې وجنا د خپل خاوندانو حق د خپل خاوند سره مستر غلا الله عبادت خپل خاوند اطاعت او د خپل عزت خیال ساتل د خپل کور او د ناموس خیال ساتل چې د زنانه आवाज بدل لاچې باندې بار نه سیلار چې دا زنانه دالي چې د فلانه زنانه شواش کې لګیاله چې دغه باندې نام نه سیلار نام په دینداري باندې زنانه ولرتي ډېر عزت پر زنانه ډېر لوی درنه زنانه چې هغه مخ پته چې ولا هغه عزت با صاحب نکی محسوس فاطمه الزهراء رضی الله عنها چې وفات سره خپل خاوند ته اجازه ورکړه فرمایي اے علي چې کله دا وفات سره ما جنازه ورغله کې شي به ما جنازه وي ولې خلک په جنازه باندې راځو
ځکه چې ما وجود الحمدلله په زمدینه باندې څنګه کېدای چې پمړینه موجود څوک وګور اور فرمایي په ما بدن باندې واپس ډبې ورګیا छड़े बपो और क्या वेवने वही जगह शिमा वजूद घटवाले औस कोई चांद कतलाए शिपमड़ी ना मारे वजूद घटवाले चौधरी सीधा पता दौरा करता हसन आवे हम लो इस एक किताब में कतल ज़खीरे आखिरत से भाई दासनाना पद बद अखलाकी और बेदीनी सड़ी हम मुकम्मल शरीफ किया होता जैसे तुमने अपने ज़नाना होता टीवी गाने आ रहे दादा मोबाइल उठा होते बोला ने अपने को नंबर बद अखलाकी और लूट तदा मोबाइल आया लूट दी मोबाइल बोली कोर्स दी टीवी शेला मतलब अपने लूट तबियत पदे माने हो ना खावा खबर अखलाक कहता पदे टीवी शी पदे मोबाइल सी जिंदा है ना वाला सब तो सुनी हुलूर में सब तो सुनी कुरान में सब तो सुनी आप हुजूर जगला के बेहया खबरे दावला तबियत पे लगे शकील नदीर वजह पर को दावला मुसलान और दा सड़ी वजह पर को दे ख्याल शादी कम से कम कुछ ऐसे बेहया खबर नहीं ये तामा तरबियत ता नबी ने फरमाई ये सड़ी ये दूसरी लुनदी और देखिए अदब और अदबहा आगे अदब और वअल्लमहा तालीम वर्को दा द्रियो बच्चे तरबियत पा दसा जन खत्म हो जाए भैया रसूलुल्लाह का दो भी बड़े मोले कोई कई लुट तरबियत हो को विलु करे अदब और शौक है दावरे जन खत्म हो जाए जिस ज़माने तरबियत बने बस ना वाला नकरेरा हदीस फरमाया अल्लाह ने दम बरकत कोई जिस ज़माने अदब और तालीम वाले अल्लाह की तरबियत दे जन्नत वाला नकरे हुलूर वाले करे जिका के दीनदारी हम मुतादी और बुराई हम मुतादी जो किताब में कहता है खैर आखिरत से वही यो ज़ोया पर मोर तवाई वही मोर अल्हम्दुलिल्लाह हमारा तहजीद से कोई नहीं खता से मोरे अल्हम्दुलिल्लाह हमारा नवाफिल अंदर नवाफिल चाश और अबीदा ने खता से माना उस मोरे अल्हम्दुलिल्लाह तिलावत ने खता सवाए माना दिक्कत दा बाबा फरीद शक्र गंज रहमतुल्लाह अलैहि माना उस मोरे तिलावत ने खता सवाए माना तहज्जुद ने खता सरी अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ानी सो तहज्जुद को तिलावत को दमाना ने खता सी मोर द फरमाई से बसिया किताब दी जिंदगी सी किले सी माहम यो ही सही मां बाबा कहे तुझे कोई मोर इधर चलेंगे वो अल्हम्दुलिल्लाह से मां ता पैदर करी दी बावदा ससने में करी दी औरत में पैदर दे रखे ये मोर तबीयत असर भी से मोर कर जा के ना बेबा औलाद चलेंगी जो कुछ तिलावत की जो हमारी तिलावत की जो को बचाए तिलावत के जो बचाए संदरे अभी मोबाइल संदरे अभी को बचाए बस संदरे लगे ना किताब में कतल यो बचाए वो पैदा से बेहतर ठीक जाके जरूरत ना कला के ये आलिम मुतला ये कुरान की तिलावत शुरू काओ बचाए का है लोग बुजुर्ग तो फरमाया आलिम कारी दासी कि मोर हमल दौरान जिक्र दे पगेड़ मानो तिलावत करा बोलो कि हां बिल्कुल हां वो क्योंकि उस निफास से हो बीमारी से उस तिलावत का वाला है सो नदीर में जो खुराक दे कुरान की तिलावत कर लो जो बाप कमली तो शुरू को न आना बचाएगा न तालो को बचियो कि मोर 50 बारी दा बचाए कुरान की तिलावत के दाय जिक्र के दा बचाए वाला से जिंदा रही दा बचाए वाला से नेक भी और कदे बची बादी अल्लाह संदरे वेला और टीवी गार तदा मोर ना सावा ये बसे पहले की ले मेरा तो जिंदा है जब मतलब ये बात के ऊपर जो किसी में होगा तो बताइए दे डाका वो इलाज ठीक होगा तेरा बचे कला मोर नस्ती no dai हम दे बार दे मोर जो वही दा आगा दो दिन तक कश्मीर दो दास लोकल यो बसी कला मोर बीच पैदा सो लोग बसी पे गेरे बार मोर पे गेरे माने में पास मोबाइल शाओ अगर है बना होगा दा मुसलसल दासे दासो गदागा आगा शिकला बसे पैदा सो आदि बसी ममूल जगदा जको आगा है वे अगर चुकु मुसलना तिलावत कराई कि बसे पैदा की दिनों 15 सी परो 16 सी परो हाफिजान जैसे बच्चा होना से हो गया तो बहुत साथ जनाना देमोर खैर दा औलाद मदरसा शिकल जनाना दीनदारी जब औलाद दीनदारी कोशिबा आगाद जन्नती माहौली और कजानाना
دیندار نے بھی آیا ہوتا خاون دے پار بلوی مباز ذریعے دورا سکی سکی مطالبے دا جوڑاؤ دا شایداؤ دا شایداؤ کا جب خاوندان پریشانی کچی دی دینداری بھی خاوندان انہا خوشحالی راضی بھئی اور دا زنانہ دینداری دا بس رائے کی صحیح تربیت دا سے مدرسوں سے سبق ہوئی بسی حافظ اسی دا حافظ الحمدللہ پابلی تلاوت کا گئی دا بدے خاون دا زور نور پیشا بیجائے زور اور خاوندان پر پریشانہ کہے نو حدیث مارا چلا جی حکم زنانہ دے پر خاون نام واقع دے نام اور نام والے ان کو اطلانے ہے دخ اور دریز دکنا برکت چیز حکم زنانہ دے پر خاون نام والے یہ اطلانے ہے لیکن ہم دا وبال دکھا وہ سب پڑے باں دا عزت تو جی دے خاون نام اینا اکثر لانا ہے اگر تبلیغ والی اکثر تکلے ویسے خاون اسے رحمت اللہ نشدہ رحمت اللہ جب اسلام جدو السلام علیکم ورحمت اللہ بجائے السلام علیکم دکھلانے پلار دوئی نام ہے لکہ پر مانجیشی ہم رحمت اللہ اس پر خاون نام نسا خیسا ہے دو ملوی عزت اوتنا رکھو اس پلانیا جس پر خاون نام ہے نو حدیث مارک سے راجی شکر زنانہ جس پر خاون تا پر نام بنی ہوئی اس پلانیا یہ دختور رزق کا برکت چیز سبر فکر چیز نو جس زنانہ تربیت ہو جیسے مدرسی جو اخبر اولاد ورکو یہ کرم تاسم اللہ انشاءاللہ اولاد دا بدے مجھ دے پانا اخبر خواندانو دے پانا مجھ آخرت دے پانا دا انشاءاللہ بیا صحیح اگئی اور کئی نامنا یہ مجھ تربیت صحیح نہ ہو تو کہ دیر لوگ نقصان خراب اللہ پاک دی دا مدرسان لدے اللہ پاک آبادہ ساتھی اللہ نے مجھ زنانہ دینداری کی اور دا بھی درخواست تر سڑونا اور زنانہ ہونا جتا سخت بچے دا مدرسہ دا ہو دا تم تربیت دا تذکیری بچی ہم وہ خوشان یا جب ساتھ ہوتی شاہ بل بچی مدرسوں دور کرل آج شورا اتنا تابدار دی سوال نہ پیدا کی دور دا بچی دو بجا دیدار ہے یا دا پر گارنٹی تو ہے کہ تو ہوا مولانا عبدالحسن رحمت اللہ علیہ دفتار وکیل دو کنجون چلون میں وکیلان ہوتا ہے عالم دفتار خلق توائی وے خپل بچوینا عالمان جوڑ کو وکیلان میں ہونا جوڑاؤ لڑکڑا ہونا جوڑو ندے اخبر جاوانے سوال کے وے کشا ماتا ہوئیلا جتا کو اخبر چلون زمان کو گیلان کا جو دے عالم کو ہم اس دوئے جکول عالمان کو جاؤ نے فرمائی چی ماں اس کو کہتا تھا کہ کم زوئی میں عالم نا آگئی نا چھوڑا قدر گئی اچھی کم وکیل دا آگئی چھوڑا قدر گئی کہ کم زمان میں وکیلان دیا بڑا حکومو اوڑا بسیا اوڑا کا نانو سکتا ہوئی کارٹنی اوڑا بات اخبر اوڑا آگئی اور جی کم زوئی میں عالم نا چیزن اوڑا اخبر چکسی اوڑا ولاکی یہ ورطا اولاری یہ بے گلاس نواقی بیشی ہوئی چھے منڈے میں ننور بیشی چکم دی کر رسی رہا ہے علم نظر کیا علم سننے میں کیا جب پریشانی ذریعے تیار ہو سکتا موٹر سائیکل رکھا ہوتا آپ ادا پریرا جامون بھئی بگلو یوں کس خلو سکوانا ویدہ سبیر رمائی دی چھے کورش مناس کی بھئی صلی اللہ علیہ کورش زمان جا پریر لوگ پری کے لا گدے اور بڑے محضرے پکڑے موٹر سائیکل ہمارے امور بھئی بکول متناس کی مادوی بکل رہا ہے چمر ظلم کے نسبت لارا مور جو تسلیم ہو گیا لوگ نقصان کا والا شاہ موروں کا تکلیف کرتے ہیں صرف یہ خبر تک ہو انشاءاللہ اپنے بیان بس تک عمر استاد قاضی مدرہ سر ہمیں بری دعوات حقی اچھی یہ خوب نکل کر رہا دیکھ حسن بصر رحمت اللہ ویدہ خوب کو کہا تو مالک بن دینار رحمت اللہ تعالیٰ مالک بن دینار خوب کے حسن بصر رحمت اللہ ہے جہادت ما یہ خوب کس رہنا یہ عجیبہ ہونے خوب میں کس رہنا تعبیر دادا مشن تعبیر کا ہو وہ چلے کہ خوب دانا سی چلور قبول میں وہ قتل سی چلور قبول نہیں زد تیرے دے پائیوں کا برباد پاونی قبل تیرے دلو نوکا پر دو چیز دو چیز سو نظر ہمارا مڑا ہے مڑا کوئی تقریب بانے کوئی عذاب بانے دا گاڑی اور موڑ جیسے ویلا سینے اپنا قبلے طرف دا اور غیر موڑ سے دا مقبل کل مخی الٹا سواجہ تلمار کاتا طرف وہ دا گاڑی اور موڑے کو الٹا پیتا بردان کے رہا اپنے ہماری چہا کے فریاد کی چیزا رہا دل تقریب رہا کو کٹو کی تقریب رہا بچ گئے دادا سے بچ بل قبر والے تیز کرو بل قبر روشی رسو نقارہ سے امڑا اشکار رسو امڑی تو چند کسان لگیا دی امبوز پینو رشمن جو بانے دا بدن داو رشمن جئی دا شرمن یا دا وشی دائے ہونا وٹکیل وصل جوڑی دا گورا پچھاڑی بانے مملی کو دا خوشکی چور تکلیف اب دے اوز پینو شرمن بانے دیکھ چکو دا شرمن دا اوز پینو رشمن جو بانے دا وشک دا شرمن دا ودر جوڑی
ویری جو دا فریاد کې چغا کې نو کیا وره دریم کا پوچی رسو هغه چې راش کار سره همړه باندې تکلیف باندې دا داسې چړې باندې پروت او په دې لاسو په دې سینو په دې پښو باندې میخونه راکړل